یو ښځه وه پیغمبر علیه السلام مبارک په زمانه کې توره غوندې توره ښځه وه توره لیکن هغه به مدینې شریفې ته راتله او جومات پې جارو کولو مدینې شریفې جومات پې جارو کولو د شپې پیغمبر علیه السلام مبارک کو لیدله یوه شپه هغه وفات شوه پیغمبر علیه السلام مبارک سار خبر شو سار څه شو خبر شو پیغمبر علیه السلام مبارک ته خبر راغو وی صاحب هغه ښځه بیګا وفات شوې ده پیغمبر علیه السلام مبارک ورته وفرمیل لمونځ وی صاحب هغه خو موږ بیګا جنازه کړې ده پیغمبر علیه السلام مبارک وفرمیل ما ته مو ولې خبر نه راکولو ګوره د جومات خادمه وه ښه جومات یې صفا کولو پیغمبر علیه السلام مبارک عالیشان پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وفرمیل ما ته مو ولې خبر نه راکولو چې ما پې د جنازې مونځ کړی وی او جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ځان سره واغستل او قبر ته تشریف یوړو او هلته په قبر باندې ورته مونځ وکړو دا مسله ده چې آیا په قبر باندې مونځ کیږي او که نه کیږي نو بعد عالمان یې چې تقریبا 3 ورځو پورې یو مړی ده فرض که هغه بغیر جنازې ښخ شو چا پې جنازه ونه که نو هغه سره به څه چل کوي 3 ورځو پورې علما کرامو دا وینا ده چې هغه باندې په قبر جنازه کولی شي د 3 ورځو نه بعد بعد مړی اکثر دا خېټه وپړسېږي او هغه ډس شي د اعضای خراب شي رڼو موږ ټولو دا حالت ده دا حالت موږ باندې را روان ده دې قبر کې نو پیغمبر علیه السلام مبارک د هغې ښځې چې کم د مسجد نبوي شریف تعظیم کولو د هغې صفایي به یې کوله د هغې خدمت یې کولو پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم مبارک وفرمیل هغه بیبي څه شوه وی صاحب بیګا هغه وفات شوې ده پیغمبر علیه السلام مبارک وفرمیل ما ته مو ولې خبر نه راکولو پیغمبر علیه السلام مبارک ځان سره جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین واغستل او د هغې په قبر باندې جنازه وکړه خو بل طرف ته چې څوک د مسجد نبوي شریف بې حرمتي کوي د هغه به څه حالت وي څوک د پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم مبارک په وړاندې تیز اوازونه کوي د بې ادبۍ اوازونه کوي الله پاک جل شانه فرمایي ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون اعمال به برباد وي تاسو ته به پته هم نه وي لګېدلي ته خو به وایي زه د عمرې نه راغم ته خو به وایي ما د بیت الله شریف حج وکړو او په ځای د دې به ته مجرم راغلی وې په ځای د دې ته به ګنهګار راغلی وې ولې تا د حرمین شریفین تا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د ذات اقدس په وړاندې بې ادبي کړې ده نو ما او تا ته ګوره دا حکم ده چې د جومات په خیال ساتو